الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. درم عیسیٰ دو سورہ بقرہ شروع د جہاد فی سبیل اللہ و د قتال فی سبیل اللہ. پاہ د جہاد فی سبیل اللہ و د قتال فی سبیل اللہ کے زمانہ دا تقسیم پہ اعتبار باندے درے بابونا ذکر شو و سلورم باب شروع کی. دا سلورم باب با تر اخیر دی سن پوری وی پدے کے ترغیب ورکی جہاد تا پواقعاتو دا بنی اسرائیل. اولا دا فرمائی جہاد نہ مرگ نش خلاصے دے. اور ثانیاً دا فرمائی کہ دا کموالی دا وجہ نہ جہاد پرے نہ دے چستا اپراد کرنی. ورسرا حکم دا قتال او د انفاقم ورکی او پدا واقعاتو کی شرائط د امیر او انتخاب د امیرم ذکر کئی او آخر کے وجہ د مشروعیت د جہاد ذکر کئی کہ جہاد والے مشروع شو. شیخ دا کابل گرام رحمہ اللہ بوے آیات مبارکہ کی ترغیب دے جہاد تا اسلام کا باقی پاتی کی گی نو پا جماعت او جماعت چی باقی وی نو پا امارت او امارت کا باقی وی نو پا تابداری او پا طاعت. نو دلتا جہاد لترغیب ورکی و جہاد لا ترغیب سرسرا دا امیر اطاعت تام خبر ورکی چہ جہاد دا پارا دے اسلام دے او اسلام پا جماعت سر قابو کی گی او جماعت پا امارت او امارت پا طاعت سرا نو تابداری دا امیر ہو گئی. ربط دا آیات مبارکہ یو ربط دا دے چہ عادت دا اللہ تعالیٰ پدید جاری دے چہ احکام ذکر کی نو واقعات ذکر کی. او دا واقعات دیل ذکر کی چہ گوریات ساتھی احکامات پرے نہ دئی چاچہ احکامات پرے خودی دی نو آغا ذلیل اور رسوا شوی دی انقیادو کی. نو مخ کے احکام ذکر کړل واقعہ ذکر کئی چوگو رچا احکام پر خودیو نسور سرو شو
یا مخ کې وي دویم ربط نظام د کور درست کړي نو اوس وایي چې نظام د کور درست شو نو پاسې جهاد وکړي یا مخ کې دریم ربط مخ کی آیات نمبر 242 کی ویلو کذالک یبین اللہ لکم آیاتی تاسو اللہ آیاتنا بیانی نو سوئی علم ترا یعنی دا آغا آیاتنا آیات الجہادم دے داغ آیاتوننا آیات الجہادم دی پاسی دا اللہ پلار کے جہادو کے اللہ یا باری محیطی اور ربط ذکر کرنے مزیدار ماہ کے حکم دا نکار آگئے نو اوس ذکر کئی حکم د قتال ځکه نکاح سره چې ده دین محفوظ کیږي او نکاح چې ده نو دا د دین د پاره یو قله ده او قتال صرف د دین نه قتال د دین د مال او د روح ټولو د پاره یو قله ده او محافظ ده نو چې دین محفوظ کې نو د روح حفاظت ته وکا د مال حفاظت ته وکا نو په نکاح د دین حفاظت ته وشو اوس د دین او د مال او د روح ټولو حفاظت ته په قتال فی سبیل الله وکا علم ترى ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم آیا تا غور نرے کڑے آکسانو کا خرجوا من ديارهم چوتیو آغای من ديارهم دخلو کورونونا وهم علوف حضر الموت پدا سے آل کے چودائی بزرگونو او اوتیو دی حضر الموت دو وجه دیاری دم مرگنا علم تر الى الذین خرجوا اگد عبارت حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ راغست دے حافظ ابن کثیر وی دا علاقہ دا زروان و دا زروان علاقہ و او د زروان علاقہ بیا دادا چې دا کم خلقو دا د کم خلقو نو قرآن و حدیث کے تعین نشتا عام قول دا مفسرین کرام دا دے چې دا بنی اسرائیلو عام قول دا مفسرین کرام دا دے بلا خبرہ زین کی دا کیدا چه دا دی تلیو تفتیدلیو نو دا دا سوجن تلیو پا دیکیم دا علماء کرامو اختلاف دے بعضی مفسرین کراموی دلتا طاعون او حیزرا غلیوا نو دی زکوا تلیو بل قول دانے چه دی باندی دشمن حملہ کڑوا نو دی اوتل د مرگ دی یاری د وجینا نو امتحانن اللہ ملکڑو اللہ پی مرگ راوستا دوار قولشتا دام نے چه دلتا طاعون راغلو دامشتے چه حیزت طاعون راغلو دامشتے چه د جہاد دا وجنا تفتیدلیو دشمن پہ حملہ کڑے وا غورا کول دغه دی دشمن پہ حملہ کڑے وا
او دای دا غي حمله د وجنا ملک پر خدا او لاړل. بیا علم ترکه علامہ مظہری دارنگ معالم التنزیل دا حضرات ذکر کئی چه علم ترا دلتا چه دینو دا رؤیت قلبی دے، دا رؤیت قلبی دے. نو چه رؤیت قلبی مانا غور کول دی او د دین دا نلازمی گی چه ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا. بریلیان را پاس یو د دین استدلال کوي ګوره پیغمبر تعالی وی علم ترا، نو پیغمبر حاضر او ناظر ده کنه آیتان ولیدلی، نو پیغمبر علی دلیو پوه نو دا حاضر او ناظر شو دا جاهلان دي دین دانه مراد دا جوهلا دي دین صرف چې کم نه نو بس دا ذکر کیږي د پاره د ایقاظ او د پاره د تنبیه او کچره دا معنا مراد شي نو بیا بوایا خبره تګران شي چې د لیدونه مراد چې دین واغه لیدل شي او دا غینه حاضر ناظر باندې استدلال شي. نو بیا خو قران کریم وای اولم یرا الذین کفروا سورہ انبیاء کی وئی اولم یرا الذین کفروا آیا دے کافرون ندلی دلی. نو آیا بیا خوچ کم دے نو آیا کافرون چنے نو سو عالم الغیب شو حاضر ناظر شو آئیم بیا عرضائی کی شو. دا غلط استدلال کئی غریبان لکه ما پرون د زنانو درس کې اوم دا خبره کړوا چې ما نداء الحق راړو، نو ما نداء الحق پیش کړ د بدعتیانو نداء الحق چې بریلیانو د دې زمانه بدعتیانو په نهمه سبق کې په بابا ډاګي مولا دستخطم دی او داغه په دعاګانو مشورو باندې لیکل شوی دی. نو ما پیش کړو هغه وای دا بس وای دا الله صفات په غویانو کې موجود دي، په اسبو کې موجود دي عطاءن. الله صفات عطاءن وای په غویانو اسبو کې موجود دي. لکه ضرب شمشیر والے چې مانکۍ والے لیکلو وی د حسین علی سے بیو اسب واغام هغه تمام د غیب پته لګیدا. دا شیزونه وای نو بیا راشي موږ استدلال کو چې شینا قران نه وی 183 آیاتونه مروي ظالم تاسو په کیو آیات داسې معلوم دي دا ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا خلق بگوتونی وی حیران بشه ہاں چې خدای پاک دا یهودو لخون دا تحریف نو ورته دا تحریف چې دا یاران کم کوي هدا په کراشو یا خیره کې تلیکل غستری چې زما تشریح هغه چې کم دا کابرین تشریح وا ها دا باغ چاته را تعویلات وکي او په دې بزان خلاص کې چې هغه د حقیقت نه نیوا کې من انداز قدر میں شناسم من تدار سپت دیارا هر څنګه جامه کاچه ته دا اشتغه ما تاکید توجیه چې دا د لزدا سے پلت ووم چې ته یاد وساته چې خلق څنګه الله ته ور کوي بیا دا توجیهات د ځانه جوړه دا توجیهات په ځبیا فرعون له شروع کما بلت هم شاهزاده کم کوي په دې خو بیا کی دا بریلیانو په خواني استدلالاتو د کفر او د شرک د پاره د قران نه استدلال یو سړی کابل کې می خاغسته وا هغه د شنو غیاګانو عادت وا چې هغه په بارډر را پورې کړه ندلته چوتا اوچ بوس او ټانټه کې خودل نو هغه چې کم نه نو بوس پړل نه اوچ ټانټه خوړې چا ورتوي دا سکارو کشنی چشمه ورله پیدا کا جو هغه چشمه غټي غټي شیشه پیدا کړل په دې سترګو ولاو تړلې چې بوسه وا تواچو نو هغه ویګنه کشنا غیا د ور خلاص شو بیا خوږي وا جو بیا پیدا شو دم ځان نه د کابل میخه جوړه کړي قران ته شنه چشمه چولی او کفریات او شرکیات ته ثابتای پښې علم ترا پیغمبر عالم الغیب دے اوازر نازل شنا علم ترا دیکھو جہاد دے حاضر ناظر پریک دا دیکھ جہاد دے جہاد لراشه
یا ولاس قرآن کې بل احیاء ژوندي دي وای ژوندي بشي کنه راځه چې جهاد لزوره دا وای ژوندي بشي بیا نزي راځه شهید چې ژوندي شي کنه نه دا ژوند بیا ځان نه نه پاکه ایو سړی به سوال کو وی خدایا مال مرګ د شهادت راکې یا ورځ د شیعاګانو او د سنیانو جنگو دا هغه مینس کې راګیر شو دواړو طرفونو ګولې وریږي پل لاندې غله ناشته او دا څه سوچ کوي خدای پاک دا کم ځای کې راګیر شو روزانه به د شهادت سوال کو نو بیا وی یا الله وی صرف دې پیرې مې چې کم نه خلاص کې کبیا مې د شهادت سوالو کو نه خلر علامات کې ډېر غلط ځای کې راګیر شو ته بیا نو غواړي چې شهید ژوند دې نو راځي چې شهید شي کنه راځي چې شهید شي نه نه پکار خو صرف استدلال غلط کوي علم ترى دا معنا نه دی قاص دې مړ ویښه تا غور نه کړي علم ترى آیا تا غور نه کړي ال الذين اكسانوا خرجوا غيمتو من دیارهم دو کورونو دا غونا کورونو خپلونا وهم الوفن او حال داده چودای بزرگونو باننے سوک وی اللہ اکبر دا دیر زرا کسانو سوک وی اویا زرا کسانو سوک وی ارجی دا دینام دیرو او بازی حضرات دام وی چه دلتا علوب جمع دا آلف دا لکا قعود جمع چه کم دانو دا قاعد دا نمانا وهم علوفن دایمین محبت والو دیو بل سرا دیر مینا محبت وا دیو بل سرا لیکن هر کلا چه اغا جهاد پر خود نو دا سبب اگرزید اللہ دا نفرت علم ترا آیتا غور نده کڑے آکسانو تا خرجو چاگیو ودیو دا خلو کورونونا او حال داو چه دیو پزرگونو یا دامانا وهم الوفن حال داو چه دیو بل سرا مینا محبتو لیکن آغا بیا پا نفرت بدل شو حضر الموت وطلیو دیاری دا مرگنا چه مرگ بدر باندر راشی یا مرگ دا وبا چه دعاون ہے زوا یا مرگ چه دینو دا جہاد دا وجنا دشمن را غلدیم لے کڑی دا فقالا لهم اللہ موتو پس اوی دیتا اللہ تعالی موتو مڑشی اوی دیتا اللہ تعالی مڑشی دا چه دے موتو کے امر دا پارد ایجاد دے بس آٹے نو تے مڑشی نو مڑشو او دا مرگ چه دے یاد ساتا 55 کے ذکر شو کستا سو یادی یاد کرتا ہاں کنا ایر دے دا 55 کے او گورا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَارَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ یاد دے رہے التام مرگ راغلو وہاں مرگ چونو مرگ یو مرگ دے عقوبتی یو مرگ دے تعجیلی اجلی نو دا مرگ چه دے نو دا عقوبتیو دا مرگ عقوبتیو لکا سنگا چهلتا آگئی مرگ عقوبتیو نو دلتام دا مرگ چه دے نو دا مرگ عقوبتی مانا دا نیٹا باندی نمڑو پا نیٹا باندی مڑنو که پا نیٹا باندی مڑوے امام قرطبی وی بیا بنو جوندی شوی زگا چه پا نیٹا باندی مڑشی نو آغا بیا دا قیامت نمخ کے نجوندی کیگی توجہ خیال دے رہے اللہ اکبر ثم قالا لهم اللہ موتو اوپر مائل دیت اللہ مڑشو نو آغای مڑشو او دا مفسرین کرام ذکر کئی اتر زمڑو خدا مرگ عقوبتیو بیا دا وقت دا پیغمبر پا دعا سرا چه بازی حضرات وی حزقیل علیہ السلام دا غب دعا باننے رب کریم بیا جون نکڑا ثم احیاهم
بیا ژوند نکړه الله تعالی دی لرا دا خپل پیغمبر په دعا باندې ثم احیاهم ان الله لذو فضل علی الناس یقینا الله تعالی خاوند فضل دے پر ټولو خلق باندې لیکن اکثر د خلقنا لا یشکرون شکرنو باسی د فضل او د نعمت داغ چې جهاد دے. توجہ آیات مبارکه کې یو خبره دا ذکر شوا عالم ترى ربطونو کې اشاره نو کړه هغه خبره رااله ربطونو کې ټول اشاره رااله مړه احکامات ذکر شو نو احکاماتونه پستا واقع تو ګورا چې ګوره د احکاماتو انکارونه کې سبب د عذاب وګرځي یا مخ کې ذکر کړه چې سو یار کور دې برابر کا نو کور د برابرولو نه بعد پاسلان ش جهاد کا نو بیا وی ګورا هغه خبرام ذکر شوا د دین حفاظت کې پنی کا نو د دین او د مال او د روح حفاظت په جهاد باندې وکا. علم ترک خبر رااله چې دې کې ایقاظ ده نو درېما خبر رااله وهم الوفن کې دا خبر رااله چې بزرګونو باندې نو ور پسې خبر رااله او بزرګونو خود مرګ نه یریدل نو ور پسې خبر رااله چې د مرګ نه یریدل نو باری تعالی وې تیخته د مرګ نه بد اخلاص نکی فقال لهم الله موتوا مړشي نو مړشو بیا ژوند کړه دې د پارا چې خپل فضل ورته وخی چې ګوره دا جهاد کې ستاد مرګ نه بچ کېدلې او اکثر خلق د دې فضل د جهاد شکر نه ادا کوي. ٹھیک شو واقع ادا شو علاقه زروان حاصل دا شو علاقه زروان دا یو علاقه وا دا اکثر مفسرین په قول د بنی اسرائیل څخه خلق التفات کېدل. حزقیل علیه السلام دا غي پیغمبر دی آغا خلق باندې دشمن حمله کړی دا دایته پیغمبر وخت وی جهاد کوي دی جهاد نکو او لال التخدید الوطن کور کله پر خدا د دې وجنا چې مرګ نه بچو ځان د مرګ نه بچ کو نو الله په مرګ راوستا دې د پارا دای ورته خودل چې ګوره مرګ نه ک تخت نو بچ کېږي نه او دا جهاد چې دې نو دا فضل د الله دې پدې کې مرګ نشتا دا فضل د الله دې پدې کې مرګ نشتا او ډیر ناشکر دا سشته چې د دې فضل نه انکار کوي. ٹھیک شو پاس جهاد کوي د مرګ د یاري د وجه جهاد پرې نه دې نور پسې بل واقعیا کې ذکر کی چې ډېر کمی اپراد مو کمی نو داغه د وجه جهاد پرېګ نه دې نو جهاد کوي قاتلو نو جهاد د پارا مال لګوي من ذل الذي يقرض الله قرضا حسنا جهاد د پارا مال لګوي او جهاد چکے نو دا د پاره د اسلام دے او اسلام چې راځي نو په جماعت سره جماعت چې راځي نو په امارت سره امارت چې وینو په طاعت نو د امیر انتخاب کوي او د امیر اطاعت کوي دا امیر انتخاب کوي دا امیر اطاعت کوي او وجد مشروعیت جهاد پی جنئی حاصل میں رہتا ہوئی سباب آشان